السلام علیکم دوستانو د سټار لرنینګ افیشل چینل ته ښه راغلاست. څرنګه چې تاسو ته معلومه ده د امریکا د لاټري د نوم لیکنې طریقه څرنګه کېږي. په دې وخت کې د امریکا د لاټري د نوم لیکنې د فارغ خلک ډیر هڅه کوي او د فارم ډک کی او څنګه ځان ريجيسټر کی. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د امریکا د لاټري د نوم لیکنې طریقه درخیم چې څنګه کېږي. عملی کار وکاو، ډیره سخت نه ده، ایزی ده، اسانه طریقه ده چې څنګه ځان کولای شو چې ځان سبمیټ کول تا او ځان سب کو. په تیر ویډیو کې تاسو ته ما ارسه طریقه درخودلی. کو چیرې تاسو دا لینک نشي پیدا کولای نو ما ویډیو ته د ویډیو ته راشي. په دې ویډیو کې ما تاسو ته لینک اچولې ده، په دې باندې به کلیک وکړئ. لاندې براشي دلته ما لینک ورکړی دی، لینک به کاپی کړئ. په ډیره اسانه طریقې به تاسو دلته د لینک ته لاړ شئ. کنټرول سی به ووایي به کافي شي، لاړ به شئ. دغه ویب سایټ دی، خو تاسو دلته درخیم چې څنګه دا ویب سایټ چې دلته کلیک کی ډایرکټ تاسو همدغه ویب سایټ ته وړي. دلته د دې د لاټري په اړه کې ټول معلومات شته دی موږ سره. کو چیرته د ډي وی د دې په اړه کې معلومات غواړي چې څنګه کېږي، دغه باندې به کلیک وکړئ. په دې اپشن باندې دلته براشي، دلته ټول معلومات شته دی. او کو چیرته د تصویر په اړه کې معلومات غواړي د باندې به کلیک وکړئ. نو ټول څنګه تصویر برابر کو دلته انفارمیشن ټول هم دلته شته دی. اوس راځو دغه ویب سایټ خلاصو چې دا څنګه دلته ځان سب کېږي او ريجيسټر کېږي. په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته براشي موږ ته یو کوډ راکړي، دا کوډ به موږ ورکو. کو په غټو حروفو کې غټو او کو په وړو حروفو کې وي وړو کې به موږ دا ورکو او سبمیټ وکړو. کلم چې دلته سب کو دلته موږ ته پاڼه خلاصيږي. دلته به تاسو ورکړئ د لاس نیم به ورکړئ، د فیملی نظم چې دی کوم چې پاسپورت کې وي هغه به تاسو دلته ورکړئ. چې پاسپورت کې تاسو کوم عمر وي کوم نوم وي هغه به دلته تاسو ريجيسټر کړئ. نو زه دیګم صافه دلته راځم idress او دا چې دا نشته دی دا نو دلته کې به میل انتخاب کړئ. دلته به راشي خپل د پیدایش کال، میش، ورځ به ولیکئ. لاندې به راشئ تاسو چیرته پیدا شوی دی 4 نمبر کې. زه به دلته ولیکم زه په کونړ کې زیږېدلی یم. لاندې به راشئ 5 نمبر ته چې کوم ملک تاسو زیږېدلی یاستئ هغه به ورکئ. زه په افغانستان کې افغانستان به ورکم. لاندې 6 نمبر ته به راشئ. دغې تاسو هېڅ ګوتې مه وایئ، همدغسې یس صحیح دی ځکه چې دې ته موږ اپلای کولی شو. زموږ نوم په دې هیوادونو کې شته دی افغانستان. دغسې ورکئ لکه چې باره موږ څنګه ورکړله صافی. دلته به ورکړم idress. دا چې زموږ نشته. لاندې راځو پاسپورت نمبر ته، پاسپورت نمبر ورکو. دوستانو کوم چې تاسو په پاسپورت په سر کې او صفر راځي هغه صفر نه دی، هغه او دی، نو باید او ورکئ. دلته به لاندې ورکو زموږ د پاسپورت ایکسپایري په کوم کال باندې هغه ورکو. لاندې به راشو او په کوم ملک ته پاسپورت جوړ کړی دا به هلته سلیکټ کې. دلته به راشي کوم انډیوالان کوم ملګري چې وایي چې پاسپورت مهم نه دی هغه دا معلومات ټول وګوري. کوم دوستان چې وایي پاسپورت ضروری دی یا ضروری نه هغه د معلومات د مکمل وګوري. لاندې به راشو 8 نمبر ته. دلته به خپل تصویر سلیکټ کو، کوم تصویر چې موږ برابر کړو مغه تصویر دغه اپشن به ووایي. دلته به تصویر اپلوډ کړئ. اپلوډ کو کله چې تصویر تاسو اپلوډ کو نو دلته ټول معلومات شته. د اپشن به ووایي لاندې بل ته راشئ. دلته به ولیکئ اولنې A
خو دا ضروري نه دی. لاندې به راشو دویم ته. دلته به زه افغانستان ورکم. دلته به زه افغانستان ورکم. لاندې دویم ته به راشئ. دویم دومره اهم نه دی. دریم ته به راشئ. دلته به د کوم ښار یاستئ. زه د کونړ یم. زه به کونړ ورکم. لاندې به راشئ. د کوم ځای مرکز اسداباد. لاندې به راشئ. د دې د خپل سیټي کوډ چې کوم دی هغه تاسو په ګوګل کې وګورئ. د خپل د ولایت نوم به ورکئ او د هغې ځای کوډ زه دلته لیکم. مهمه نه ده که نه ورکوئ مې ورکوئ. لاندې به راشئ 10 نمبر ته. د افغانستان انتخاب لاندې به 10 نمبر ته راشو. اکثره خلک انډیوالان په دوبۍ کې یا په بل هیواد کې وي نو هغه تاسو انتخابولی شئ. د افغانستان کې افغانستان به انتخاب کم. دلته به فون نمبر ورکئ. لاندې به راشئ ایمیل اډرس به ورکئ. کوم ایمیل اډرس چې باره ورکړو هغه به لاندې ورکوئ. دواړه به یو شانتي وي. دلته به مغه ایمیل اډرس ورکړئ کوم چې باره تاسو ورکړی دی. لاندې به راشو. که چیرې ستاسو څو کوم ځای پورې سکول ویلی وي نو هغه انتخاب به دلته وکړئ. زه د دویم نمبر های سکول دې باندې انتخاب کوم. تاسو لاندې نور هم شته دی. څومره اسناد چې تاسو لرئ څومره تعلیم لوړ کړی وي هغه به انتخاب وکړئ. بیا به راځو کته دویم انتخاب کوم. راځو ښکته 14 نمبر ته. 14 نمبر کې د اولنی چې د کو چیرته تاسو مجرد یاستئ دغه اولنی باندې به کلیک وکړئ. که چیرته مجرد نه یاستئ نو په دې دویم به کلیک وکړئ. کله چې د دویم تاسو کلیک کړئ هلته بیا تاسو ته څومره ماشومان دي 2 3 هغه به ورکئ. بیا به نیکسټ ووایئ. بیا به هلته دغسې د فارم چې څنګه ډک شم هغسې هغه هم ډکېږي. د خپل د ښځې تصویر درنه غواړي د بچو تصویران او عمر درنه غواړي. خو زه مجرده یم د اولنی کلیک کوم او لاندې راځم کنه سبمیټ کومې. ختم شو. بیا تاسو شو کوئ که چېرته تاسو نه کوم غلطي شوي وي هغه اصلاح کوئ پکې. که غلطي نه وي شوي نو بس کنیکټ ووایئ را به شي مکمل ثبت نام به وشي. دلته ما فکچرز نه دی ورکړی ما ته باره میسیج راکړو. تاسو په خپل تصویر برابر کوئ او ور به کوئ دغسې وبه ګورئ. که چیرې مشکل پکې بیا به برابر کوي او مشکل پکې نو بس دغه د کنټینیو دا به ووهئ. کله چې کنټینیو باندې کلیک کړو نو بس ستاسو فورم ډک شو او په فچا اچونه کې ستاسو نوم لیس راغلی. او بیا ګورئ کوم ځای کې مشکل پکې نه کلیک به ووایئ او ثبت نام به ستاسو وشي. که چیرې ویډیو م خوښه شوي وي لایک او که څه مشکل لرئ نو کمنټس وکړئ.